د خوشحال پر کور او د یار تاسې نه وي ناست تاسې نه ګورئ شروع کوم د لوی خدای په نامه چې ډېر مهربان او بخښونکی دی دا د نن غونډې د نن جلسې صدر اسمندیار خان شکریا ادا کوم او د ده په اجازت باندې ملګرو دا نن غونډه چې موږ دا کومه جلسه چې موږ نن کوو دا په فیک ډومسایل او فیک لوکل باندې دا 15 کسان کمیټې ناست دي مخامخ دا په دا اووه تلکه آبادي کې 15 کسان لګیا دي او که نن تربور جنګ وسوي یا بله مسله وسوه بیا کور د ټوپکان راخیستي تربورګلوي هم کوي عزیزي هم کوي خیلي هم کوي مزد پرستي هم په موږ کې شته لیکن نن چې د حق ځای دی نن یو څوک نشته ملګرو دا به تر احتجاج نه لکو نه به تر جلسو پورې لکو دغه دپاره که موږ روډ بندوئ تاسو به له موږ سره مات کوئ که موږ دوکانونه بندول تاسو به له موږ سره مات کوئ شانه به ولاړ یاست د دا 15 کسانو به موږ د روژې په روژې ولاړ یو یو څه کسان راغلي دي له پنجابه موږ دامانیان ورته یې نومی جټ ورته یې څوک څه ورته یې یوه سړي ډومسایل جوړ کړی دي نو ورور دا په قانون کې نشته ورور ډومسایل جوړ کړی دي په خپل ډومسایل کې د نور ورور نومانه چې ویلي دي بیا یې زیپي دي بیا یې زنای دي بیا یې ایترله ده هی مامي ده هی څه ده ډي سي صاحب ته وراسه د دغه ویریفیکیشن وکړئ ور دا څنګه کوې دا څنګه په کوم قانون تا جوړ کړي دي لږ شرم پکار دی تا ته او بیا د کمیټې جوړ کړې ده د سرکاري خلکو دپاره 15 کسان هغه خلک دي چې هغه ګرد اوس زه سره ورته وایم چې د منډۍ راغلي دي دلې تر اوس پورې به دلې څه دندې کولې نن بیا یو په وابډا کې لګېدلی دی یو په ایجوکیشن کې لګېدلی دی او که موږ دا کار وکړي نو حاجي صاحب راته یې مړه څه یې کوې مړه دا مانا سړی د پیدا کړی دی مړه د شرم پکار دی نن دا مانا ګر سټیټ نه راسره وینوئ نور خو زه نه سم درته وایي ځاته بهرحال دا کوم ایجوکیټډ خلک چې دي و دوخ ته پکار دی چې وروره پر مالا پر دا یونین باندې وګرځي چې وروره دا زموږ په یونین کې دا لوکل ډومسایل جوړ کړي چا دي دا خلک د معلوم کړي او د دغه دپاره موږ یو کمیټۍ جوړو باید په دا کې د ګر بوري خلک له موږ سره تعاون وکړي نور وخت مننه کوم ډېره مننه شکریا نور مشران به خبره درته وکړي کور ودان